السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي. نن شنبه د 1402 مریض کال د حد د میاشتې 12مه چې د 2024 میلادي کال د مارچ د میاشتې 2 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. شیر محمد عباس تنگزی وای د افغانستان په اړه د نړیوالو ناستو د مؤثریت په اړه د افغانستان اسلامي امارت ګډون مهم دی. د بهرنیو چارو وزارت وایي د دغه وزارت سیاسي مرستیال د افغانستان لپاره د برتانیا سفارت له شارل دافر سره لیدلي او دواړو لورو د سیاسي اړیکو برخه کې د دوه اړخیزو همکاریو او بشري مرستو په اړه خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیر محمد عباس تنگزی د افغانستان لپاره د برتانیا له شارل دافر راب برډکسن سره لیدلي دي. عبدالقهار بلخی پر خپل اکسپان لیکلی چې ستانگزی په یاد لیدنه کې ویلي چې اسلامي امارت ته د په نړیوالو ناستو کې د مسؤول او حاکم لوري په توګه بلنه ورکړل شي او ټینګار یې کړی چې د نړیوالو ناستو د مؤثریت لپاره د اسلامي امارت ګډون مهم دی. بلخی ویلي چې په سیاسي او له افغانستان سره د بشري مرستو برخه کې دوه اړخیزې همکارۍ د دواړو لورو د بحث بله موضوع وه. د برتانیا سفارت شارل دافر له دې مخکې د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال سره په لیدنه کې ویلي و چې د روښې په ناسته کې د اسلامي امارت نه ګډون د تمې خلاف وه. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت استازو د افغانستان په اړه د دوښې په وروستۍ ناسته کې د دوی د شرطونو نه منل کېدو له امله ګډون ونه کړ. د سختو واورو ورېدو له امله د غور د ټولو ولسوالیو لارې تړل شوي دي. د غور ولایت سیمه ییز مسؤلین وایي چې د سختو واورو او توپان له امله د دغه ولایت د ټولو ولسوالیو لارې د تګ راتګ پر مخ تړل شوي دي. د غور ولایت د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست د اطلاعاتو امیر مولوي محمد حماس رسنیو ته وویل چې د دغه ولایت د ټولګټو ریاست د ولسوالیو له مسؤلینو امنیتي پوستو او ترانسپورټي نمایندګیو غوښتي چې د هوا تر خکېدو پورې مسافرو ته د سفر اجازه ورنکړي. نوموړي وویل چې د ټولګټو ریاست د واورو پکولو ټول ټیمونه په سیمو کې شتون لري او هڅه کوي څو تړل شوي لارې خلاصې کړي او د هوا په خکېدو سره به ډیر ژر تړل شوي لارې بیرته پرانیستل شي. د ویلو وړ ده چې په وروستیو څو ورځو کې نه یوازې غور ولایت کې بلکې د هیواد په ډیری ولایتونو کې ډیره واوره ورېدلې چې له امله یې یو شمیر لارې تړل شوي دي. د هرات هوایي ډګر هم له دریو ورځو راهیسې د واورې ورېدو او لید ساحې محدودېدو له امله تړل شوی و چې نن بیرته د الوتنو پر مخ پرانیستل شو. عامر خان متکی د ترکمنستان له چارواکو سره مو پر ټپي پروژې او لاجوردو لارې خبرې وکړې. د هیواد د بهرنیو چارو سرپرست وزیر وایي چې ترکمنستان ته د سفر پر مهال د دغه هیواد له چارواکو سره د ټپي پروژې او لاجوردو لارې جوړولو په اړه بحث او خبرې وکړې. د بلخ ولایت مقام د رسنیو او معلوماتو مرکز لخوا په خپره شوي خبر پاڼه کې راغلي چې د هیواد د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متکی بلخ ولایت ته د سفر پر مهال د بلخ په بهرنیو چارو ریاست کې له یو شمیر مسؤلینو سره وکتل. امیر خان متکی له یو لوړپوړي دولتي پلاوي سره ترکمنستان هیواد ته له رسمي سفر څخه وروسته بلخ ولایت ته تللی او هلته یې د بهرنیو چارو ریاست له چارواکو سره د لیدنې تر څنګ د بلخ ولایت د استخباراتو اطلاعاتو او کلتور او عدلیې له رئیسانو او د بلخ ولایت له مستوفي سره هم کتلي. د هیواد د بهرنیو چارو وزیر ترکمنستان ته د خپل رسمي سفر له معلوماتو ورکولو سربیره وویل چې دغه سفر د دواړو هیوادونو د ډیپلوماتیکو او اقتصادي اړیکو اړوند ښې پایلې درلودې او له لاسته راوړنو څخه ډک سفر و. د دې تر څنګ د دواړو لورو تر منځ د ټپي او د لاجوردو لارې د جوړولو په موخه هم بحث او خبرې وشوې. د بلخ ولایت د یادو مسؤلینو له متکي مننه وکړه چې یاد ولایت ته راغی او د یو شمیر ادارو له مسؤلینو سره یې ولیدل. د صنعت او سوداګرۍ وزیر له یو شمیر سوداګرو سره ترکمنستان ته ولاړ.
د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزی د یو اپلای په مشرۍ ترکمنستان ته سفر وکړ. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مطبوعاتي دفتر څخه په یو خبر شوي خبر پاڼه کې راغلي چې دغه وزارت د سرپرست نورالدین عزیزی په مشرۍ او د هیواد د خصوصي سکتور د استادو په شتون د افغانستان اسلامي اماراتي او پلاوي د ترکمنستان پلازمېنې اشکاباد ته سفر وکړ. سرچینې ویني چې د ترکمنستان افغان تجارتي تواصل د لومړني کنفرانس پرانیستل د افغانستان د محصولاتو او تولیدي اموالو نندارتون د افغانستان او ترکمنستان د خصوصي سکتورونو دوه اړخیزه غونډه د اقتصادي اړیکو د ودې او پراختیا لپاره د حکومتي او دوه اړخیزې غونډې او د دواړو هیوادونو د تجارت دا او ترانزیت پرمختیا د یاد پلاوي د سفر موخې ویل شوي دي. ایرلند افغانستان ته د کرکټ په یوازینۍ ټیسټ لوبه کې ماتې ورکړه. ایرلند افغانستان ته د کرکټ په یوازینۍ ټیسټ لوبه کې ماتې ورکولو سره د لومړي ځل لپاره په ټیسټ لوبه کې بریا ترلاسه کړه. دا لوبه چې په اماراتو کې پیل شوي پچه افغانستان وګټله او لومړۍ د توپ اچونې پریکړه وکړه. افغان لوبډله په لومړي انن کې په 150 منډو وسوځېده. په افغان توپ وهونکو کې ابراهیم ځدران تر نورو مخکښ و او په 350 منډو وسوځېده. دغه راز کریم جنت په 170 منډو نه سوځېدلی پاتې شو. په لومړۍ پاڼۍ کې د ناصر جمال او رحمت شاه په ګډون څلور افغان لوبغاړي په صفر وسوځېدل او لوبډلمشر عشمت الله شهیدي شل او نورعلي ځدران اووه منډې وکړې. رحمان الله ګربز چې په لومړي ځل په ټیسټ سیالیو کې ولوبېده په 50 منډې ویکټ له لاسه ورکړه. د ایرلینډ په توپ اچونکو کې مارک آډر 15، کیمپر او ګریک یانګ دوه دوه افغان لوبغاړي وسوځول. د ایرلینډ لوبډلې چې لوبه یې پیل کړه نو نوید ځدران په لومړي سر کې دوه لوبغاړي وسوځول، خو وروسته تر اتیا منډو بل لوبغاړی ونه سوځېده او د ورځې په وروستیو شیبو کې ضیاءالرحمن اکبر دوه لوبغاړي وسوځول. د لومړۍ ورځې تر پایه ایرلینډ سل منډې جوړې کړې او څلور لوبغاړي سوځېدلي وو. پرون د دویمې ورځې پیل کې د ایرلینډ پنځم لوبغاړی ژر وسوځېد، خو وروسته سټارلینګ ټکر او اوبراین ښه لوبه وکړه او د خپلې لوبډلې منډې تر 200 واړولې. په وروستیو شیبو کې ضیاءالرحمن اکبر ښه توپ اچونه وکړه او د ایرلینډ ټوله لوبډلې په 263 منډو وسوځېدله. ضیاءالرحمن اکبر 15، نوید ځدران 3، نجات مسعود ظاهر خان او یو لوبغاړی وسوځول. افغانستان چې دویمه پاڼۍ پیل کړه نو دوه لوبغاړي ابراهیم ځدران او رحمت شاه ژر وسوځېدل. ورپسې نورعلي ځدران له لوبډلمشر اشمت سره ښه ملګرتیا وکړه، خو نورعلي په 230 منډو وسوځېده. د دویمې ورځې تر پایه پورې افغانستان ته درویو لوبغاړو په سوځېدو 144 منډې جوړې کړې وې. اشمت په 350 او رحمان الله ګربز په 30 منډو ولاړ او دواړه به بیا خپله لوبه پیلوي، خو د لوبې په درېیمه ورځ د افغانستان ټوله لوبډله په 213 منډو وسوځېدله او ایرلینډ ته 111 منډو هدف ورکړ، چې ایرلینډ د څلورو لوبغاړو په سوځېدو او لوبه یې وګټله. دا په ټیسټ لوبه کې د ایرلینډ لومړۍ بریا وه. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، راو د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل.